السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د 1402 مریض کال د میزان د میاشتې 15مه چې د 2023 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې 18 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. جاپان وایي د دې وخت رسیدلی چې نړۍ او افغانستان یو تعامل ته سره ورسیږي. په کابل کې د جاپان مخکینی سفیر د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې ویلي چې د دې وخت رسیدلی چې نړۍ او افغانستان نور یو تعامل ته ورسیږي او جاپان په دې برخه کې همکارۍ ته چمتو دی. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دغه وزارت سرپرست ملا خیرالله خیرخوا پرون د جاپان له مخکینی سفیر تاکاشی اوکادا سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دې لیدنه کې اوکادا د اسلامي عمارت په هڅو د رامنځته شوي امنیت له نشه یي توکو سره پیاوړې مبارزه او د اقتصادي ودې برخو کې مثبتې لاسته راوړنې وستایلې او دا یې غوره ګامونه یاد کړل. هغه وویل چې غواړم د خپل هیواد ژمنه بیا تازه کړم، موږ دې ته لیوال یو څو له اسلامي عمارت سره غوره اړیکې وساتو. اوکادا دغه راز زیاته کړه، اوس د دې وخت رسیدلی چې نړۍ او افغانستان یو تعامل ته سره ورسیږي او جاپان په دې برخه کې له اسلامي عمارت سره همکارۍ ته چمتو دی. د نوموړي په خبره هیواد چمتو دی څو په افغانستان کې د تاریخي آثارو په ساتنه او رغونه کې له افغان حکومت سره همکار پاتې شي. د اطلاعاتو او فرهنګ سرپرست وزیر ملا خیرالله خیرخوا هم په دې لیدنه کې د افغانستان او جاپان هیوادونو ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې غوره بللي او ویلي دي چې افغانستان ډیر مهم تاریخي آثار لري، ټول یې باید په ساتنه کې په ښه ډول خپل مسؤلیت ادا کړي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت ویلي وو چې د جاپان سفیر تاکاشی اوکادا دغه وزارت له سرپرست مولوي امیر خان متقی سره د مخکښې لیدنه وکړه او تاکایوشی کرومای ځایناستی ټاکل شوی دی. د سوداګرۍ سرپرست وزیر د یو کمربند یوه لاره کې ناسته کې د ګډون لپاره چین ته ځي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې دغه وزارت سرپرست په یو رسمي سفر د یو کمربند یوه لار ناسته کې د ګډون په موخه چین ته ځي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان اخونزاده عبدالسلام جواد رسنیو ته وویل چې دغه سفر د چین په بلنه ترسره کیږي. د هغه په خبره په دې ناسته کې به د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر چینی پانګوال او متشبثین په افغانستان کې پانګونې ته راوبولي او په افغانستان کې د شته فرصتونو او اسانتیاو په اړه به ورته توضیحات ورکړي. د یاد وزارت ویان زیاته کړي چې افغانستان به د یو کمربند یوه لار له پروګرام سره وصل شي او په دې غونډه کې یوه بله مهمه موضوع چې خبرې پرې کیږي د واخان لار ده چې افغانستان غواړي له دې لارې له چین سره سوداګري وکړي. هغه وویل چې دا ناسته د روانې اونۍ د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځو کې ترسره کیږي. ټاکل شوي په دې ناسته کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم ګډون وکړي. د یو کمربند یوه لار ترکه د چین هیواد ده چې یوه لسیزه مخکې د ځمکې او اوبو له لارې له آسیا سره د افریقا او اروپا نښلولو لپاره جوړه کړه. امنیتي مسؤلین وایي هلمند کې یو ماشوم د انسان تښتونکو له منګولو وژغوره. هلمند کې امنیتي مسؤلین خبر ورکوي چې تیره ورځ دغه ولایت په مساکلا ولسوالۍ کې یو 15 کلن هلک د انسان تښتونکو له منګولو وژغورل شو. د هلمند د امنیه قمانداني ویان ملا عزت الله حقاني رسنیو ته وویل چې امنیتي ځواکونو دغه هلک د مساکلا ولسوالۍ په شابروز سیمه کې ژغورلی او په دې تړاو یو کس نیولی هم دی. هغه وایي له نیول شوي کس یو لوکس موټر او 103,550 پاکستانی کالداری هم ترلاسه شوي دي. سرچینه وایي یاد ماشوم خپلې کورنۍ ته سپارل شوی او انسان تښتونکې عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوی دی. حقاني وایي ترکیه د افغان کډوالو جبري ایستلو پر ځای افغانانو ته کار زمینه برابره کړي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر په کابل کې د ترکیې له سفیر سره په لیدنه کې ویلي ترکیه دی له نړیوالو قوانینو سره سم د افغانانو د جبري ایستلو پر ځای هغوی ته د کار زمینه برابره کړي او په خپله خوښه راستنیدونکي کډوال د دې یو میکانیزم له مخې راستانه شي.
د کاروالو او بیرته رسنیدونکو چارو وزارت پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې دغه وزارت سرپرست خلیل رحمن حکنی د ترکیې له نوي سفیر جنګ اونال سره وکتل. سرچینه لیکلي چې په پیل کې د ترکیې سفیر په هرات ولایت کې د زلزلې له امله پر اوښتو زیانونو خوشحالي څرګنده کړه او ویلي دي چې د هیواد د بیړنیو مرستو ټیمونه پر وخت سیمې ته تللي او په نږدې وخت کې به دغه هیواد له لورې نورې مرستې هم افغانستان ته راولېږل شي. هغه ویلي ترکیه او افغانستان له یو بل سره ژورې اړیکې لري چې هیڅکله به زیانمنې نه شي او دغه هیواد تل د افغانانو تر څنګ ولاړ دی. د افغانستان د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو سرپرست وزیر خلیل رحمن حکنی هم په دغه لیدنه کې ویلي چې ترکان او افغانان په اسلامي عقیدوي او تاریخي برخو کې له یو بل سره ډیر مشترکات لري او دغه مشترکات باید له یو بل سره د ښو اړیکو لامل شي. هغه ویلي ترکیه دې د نړیوالو قوانینو مطابق د افغانانو د جبري ایستلو پر ځای هغوی ته د کار زمینه برابره کړي، د دوی د ښه خدمت په موخه دې د کډوالو آتشو ته اجازه ورکړي او کوم افغانان چې په خپل هیواد ته رستنیږي باید د یو ګډ میکانیزم له لارې راستانه شي. او وروسته خبر دا چې ټام ویس وایي مرستندوی سازمانونه دي د هرات زلزلې زیانمنو شوو سره مرستو ته دوام ورکړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویس پر مرستندوی سازمانونو غږ کړی چې د هرات د زلزلې له زیانمنو شوو کورنیو سره مرستو ته دوام ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې اونۍ راهیسې د اکتوبر له اوومې پرله پسې څو وارې زلزلو په هرات ولایت کې زرګونه کسانو ته مرګ ژوبله اړولي، زرګونه کورونه یې نړولي او تر 20,000 پورې خلک یې زیانمن کړي دي. د تېرې اونۍ تر خونړۍ زلزلې وروسته پرون یو ځل بیا په هرات ولایت کې زلزله وشوه چې 2 تنه مړه او تر 150 پورې نور کسان ټپیان او سلګونه کورونه یې ویجاړ کړي دي. د امریکا ځانګړي استاد ټام ویس تر پرونۍ زلزلې وروسته پر مرستندوی سازمانونو غږ کړی چې د هرات د زلزلې له زیانمنو شوو کورنیو سره مرستو ته دوام ورکړي. هغه د تلې په 23 پر ایکس شبکې پخوانی ټویټر کې لیکلي چې پرون سهار یو ځل بیا زلزلې هرات ولایت ولړزاوه او هلته یې ناوړه بشري وضعیت لا پسې خراب کړ. ټام ویز یې تکړه چې مرستندوی سازمانونه چې د سرپناه څښاک اوبو او درملو په ګډون د افغانانو د نورو بیړنیو اړتیاو د پوره کولو هڅې کوي باید خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې درې ورځې مخکې امریکا د هرات زلزله ځپلو سره د 12 میلیونه ډالرو مرستې اعلان کړی دی. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه له توجه وګنیونې مو یو نړۍ.